بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين، الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدر من أوردنكو دجوان دلاري دخبروني من والو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ستاسو روغتيا أو خوشالي دا پاک ربنا غواړم، په دې هیله چې د صحت او عافیت جامع پرتن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا د زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم د خپلې ځواني ساتنه وکړئ. قدرمنو اوریدونکو، کله چې ځوانان د خپلې ځواني ساتنه وکړي، د الله رب العزت اوامرو او د الله رب العزت احکامو ته غاړه کیږي. د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ارشادات او لارښوونې په خلاصو غوږونو باندې واوري، د رسول الله صلی الله علیه وسلم په سنتو باندې عمل وکړي، نو نه به په کورنۍ کې فساد وي او نه به په ټولنه کې فساد وي او نه به په ځمکه کې فساد وي. ټول به په امن، ټول به په سوکالی او ټول به په خوشحالۍ کې ژوند تیروي. او که خدای مکړه ځوانان په فساد کې اخته شي، د الله رب العزت اوامر او احکام هیر کړي، د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ارشاداتو ته غوږ ونه باسي، او هغه مسئولیت او موقف چې یو ځوان په اسلامي ټولنه کې لري هغه ونه پیژني، نو د دوی د فساد له وجې نه به الله رب العزت په ځمکه کې فساد خپور کړي. الله رب العزت په سورة روم کې یو څلویښتم آیت کې فرمایي: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليزيق بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. الله رب العزت فرمای پوچا او لمده که فساد برپا شوی، فساد خپور شوی دی، او دا فساد د خلکو د خپلو عملونو د لاسه خپور شوی، تر څو چې په هغوی باندې د هغو د ځینو عملونو خوند الله وڅکي، ښایي چې هغوی را وګرځي، الله دوی ته جزا ورکوي، الله دوی په مصیبتونو او په فتنو کې راګیروي. مفسرین کرام د دې آیت په تفسیر کې لیکي: د خلکو د ګناهونو په وجه پر ځمکه باندې آفتونه نازلیږي، او په خلکو کې عجیبې او غریبې ناروغۍ پیدا کیږي، او الله جل جلاله دا کار ځکه کوي چې خلک له ګناهونو نه لاس واخلي او خپل ځانونه اصلاح کړي. ګناهونه او آفتونه خو نن ورځ تاسو په اسلامي هیوادونو کې او په خپل ټولنه کې وینئ چې خپل اوج ته رسیدلي. الله دې په موږ باندې رحم وکړي. یوارې خپل انفرادي ژوند مطالعه کړئ، د هغه نه وروسته د خپل کورنۍ ژوند مطالعه کړئ، د هغه نه وروسته خپل ټولنیز ژوند مطالعه کړئ چې څومره د الله دین سره تړاو لري او څومره د الله د دین نه لرې دی. دا زموږ ژوند د ښځو او د سړو اختلاط په هر ځای کې او په هر کور کې، خو وی سی آر یا ویډیو یا تلویزیون ښایي چې فاسد سریالونه په هغه کې لیدل کیږي، چې زموږ نه زموږ غیرت مې وړ، زموږ عقیده یې ختم کړه، او صرف دا پاتې چې ایمان هم زموږ د زړونو نه کډه وکړي. د دې ګناهونو د وجه د ځوانانو د زړه نه غیرت کډه کړې ده. اوس زموږ ځوانان هغه پخوانی غیرتي ځوانان نه دي پاتې، ځکه دوی ځواني یې پر همدې شیانو بایللې، او د شهوت اور یې داسې په څپو شوی چې هر شی له ځانه سره سوځوي. نه درنو ځوانانو، د دنیا ژوند محدود دی، د دنیا ژوند ډیر لنډ دی. یو ورځ به مرګ د ستاسو دروازه ډبوي، که ستاسو خوښه وي او که ستاسو خوښه نه وي، تاسو ته به رارسیږي. راشید الله نه وویریږئ، فساد پرېږدئ. د دې خپل محدود ژوند نه په ګټې پورته کولو سره د خپل ابدي ژوند ښایسته کړئ، تر څو چې الله رب العزت په دنیا او په آخرت کې تاسو ته عزت درکړي. هغه کسان چې په فساد او په بېحیایي او په بدلمنی کې اخته دي، هغوی په رواني ناروغیو باندې اخته دي. ګناهونه تر ټولو لومړی ګناهګار انسان بربادوي، او تر ټولو لومړی له رواني ناروغیو سره مخ کیږي. ځکه انسان چې تر څو پورې د الله رب العزت په اطاعت کې بوخت وي او د هغه نه د خپلو نیکو عملونو د ثواب هیله ولري، نو د ځمکې پر مخ تر ټولو نیکمرغه انسان دی.
او که دنیا پر څومره هم تنګه شي پروای هم نه کوي، هغه ډاډه ژوند کوي، د اطمینان او د سکون ژوند کوي، ځکه زړه یې الله سره تړل شوی وي. او د دې آیت مصداق دی، لکه چې الله په سورة نحل کې 9 آیت کې فرمایي: من عمل صالحا من ذكر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم اجرهم باحسن ما كانوا يعملون. الله رب العزت فرمای: هر څوک چې ښه عمل وکړي، که هغه نارینه وي او که ښځینه وي، په دې شرط چې مؤمن وي، پر هغه به موږ په دنیا کې سپېڅلی ژوند تیر کړو، او آخرت کې به دغسې خلکو ته د هغو اجر له ډیرو ښو عملونو سره سم ورکړو، الله به جنت ته داخل کړي. کله چې مؤمن د نیکیو ژوند تیروي، نو هغه څه ته نه خفه کیږي چې نه لري، او هغه څه ته ډیر نه خوشحالیږي چې ورسره وي. په داسې حال کې چې ګناهګار انسان له حق نه لري وي او توکل یې پر اسبابو وي، د خیر له هر کار نه لرې تښتي او هرې بدی ته په منډه ورځي، تل خپه وي او له زړه نه د ایمان خوږوالی ویستل کیږي، او دا ځکه چې شپه ورځ د خپلو ګناهونو په نشه کې ډوب وي. تاسو راشئ په خپل ټولنه کې، په خپل کلي کې، په خپل فامیل کې، تاسو حتی د نیکو بندگانو ژوند مطالعه کړئ او د ګناهګارو بندگانو ژوند مطالعه کړئ. قدرمنو اوریدونکو، که غواړئ چې الله رب العزت هم د رواني ناروغیو څخه وژغوري، الله رب العزت د اطمینان او د سکون ژوند درکړي، الله د عزت ژوند هم په دنیا کې درکړي او هم په آخرت کې، راشي ګناهونه پرېږدئ، بی حیایی پرېږدئ، بدلمنی پرېږدئ، د خپلې ځواني ساتنه د الله په دین باندې وکړئ، په ځواني کې د الله د دین خادمان شئ، د الله دین ته خدمت وکړئ. تاسو یو وارې راشئ، د صحابه و کرامو رضی الله عنهم مبارک سیرتونه پرانیزئ او ویلولئ چې هغوی په خپلو ځواني کې د دین لپاره څومره خدمتونه کړي دي، او بیا وروسته د خپل ژوند ته متوجه شي. حقیقت دا دی قدرمنو اوریدونکو، چې د داسې تنګ او بې خونده ژوند علاج ضروری ده چې باید علاج یې وکړو، ځکه د ګناهونو په وجه د ګناهګار انسان د ژوند د کامیابی حرکت ډیر سلو او ډیر ورو وي، او دا له دې امله چې هغه یوازې په خپلو نفسي خواهشاتو پسې روان وي او نور هیڅ ته پام نه کوي. تاسې یقین وکړئ چې تیره ورځ د یکشنبې په ورځ ماته یو کس راغی، ډیر مشر سړی و، او دا یې راته وویل چې تقریبا په اروپایي مملکتو کې په 4-5 مملکتونو کې هغه خپل کورونه درلودل، او دا یې راته وویل چې داسې ژوند لرم چې هلته به د هغه اروپایي مملکتونو هغه میشت کسان هم نه لري، اما په خپل ژوند کې بېقراره یم. دا ځکه چې زه وای په ګناه اخته یم، په شرابو اخته یم، ډیر په زاری راغلی و ماته ژړلی چې مولوی صاحب ماته دعاګانې وکړه چې الله مې د دې ګناه نه وژغوري، خفه یم، شپې خوب نه راځي، کار بار نشم کولی. تاسو یقین وکړئ، حتی دا یې راته ویلی چې داسې دعا راته وکړه چې خپل ماینه او میرمن هم زما نه هیره شي. نو که په دنیا کې سکون وای او په دنیا کې اطمینان وای، خودی سړی لپاره به اطمینان وای کنه؟ کور به په پیسو جوړ کړي، که یخ وي په پیسو به ګرم کړي، بخاري به پکې ولګوي، او که هغه ګرم وي په پیسو به یخ کې چې هغه کې به ایسی و کولر ولګوي، د خوب بستر او تخت و فرنیچر به دا به هم په پیسو واخلي، خو د راحت به درته څوک راولي خوب په پیسو اخیستی شي؟ دې ماته ویلې چې ځان هم درته نشم معرفي کولی، تر 2-3 بجو شپې پورې ویښ یم، 15-16 ګولۍ خورم، ماته خوب هم نه راځي. خو راشئ د یو الله د ایماندار بنده ژوند مطالعه کړئ چې د هغه خوب څنګه دی، د هغه آرام څنګه دی، د هغه سکون څنګه دی. نو قدرمنو اوریدونکو، په دنیا کې په ګناه کې سکون نشته، په هغو کې اطمینان نشته، په هغو کې آرامتیا نشته. یقین وکړئ چې یوازینی عزت و سکون د الله په دین کې دی. نو راځئ د الله د دین پابند شئ، د الله رب العزت اوامرو او احکامو ته غاړه کیږدئ، الله به د اطمینان او د سکون نه ډک ژوند درکړي. که څوک غواړي چې له دې وژونکي زهر نه نجات ترلاسه کړي، نو په کار ده چې د ګناهونو له ځنګل نه راووزي، پر خپلو ګناهونو پښیمانه او له مهربان رب نه بخنه وغواړي او توبه وباسي.
نو له دې وروسته بیا کیدای شي چې الله رب العزت مصیبت ځپلی ژوند بیرته ورجوړ کړي، او که ګناهګار انسان په دې علاج لاس پورې نه کړي نو علاج یې ګران دی، او همداسې له بدبختی نه ډک ژوند به په برخه او پړه به یې په خپله غاړه وي. دغه نصیحت دې ځوان ته ما هم وکړه، که غواړې چې د اطمینان نه ډک ژوند ولرې، د سکون او د آرامتیا ژوند ولرې، د ژوند نه خوند واخلي، راشه رښتینې توبه الله ته وباسه. گناهگار انسان تل د خپل نفس د درد له امله ځوریږي، هر وخت یې څیره توروي، چې نیکان خلک یې له ورایه معلوموي، پیژني چې دا گناهگار دی. ژوند یې تنګ وي او تل خپه ښکاري. دا په داسې حال کې چې گناهگار انسان د دې ټولو بدبختیو په سبب نه پوهیږي، او له دې ستونزو سره د مقابلې پر ځای ځان له حالاتو ته سپاري، او د هغه شل انسان په څیر کیږي چې له ځایه خوځېدای نه شي. نه، د شل انسان په څیر ځان مه جوړوه، حرکت وکړه، توبه وباسه. الله لوی ذات دی، الله مهربان ذات دی، رښتینې توبه وباسه، الله به دې ژوند درته برابر کړي. گناهگار انسان په خپل ځان باور هم له لاسه ورکوي، چې له امله یې د خپل ځان په اړه هم فیصله نشي کولی، نو د نورو خلکو د کارونو د حل کولو په اړه به هغه څه وکړي، هغه د خپل ځان په اړه فیصله نشي کولی، ځکه هغه تل خپه وي، هغه نارامه وي. دغه سړی وینا بیا درته کوم چې زما یو خاورینې کوټه ده، یو څو زړې سترنجۍ به پکې خپرې وي، ما ته ویلې چې مولوي صاحب دغه ژوند مې خوښ دی چې دلته زه پروت وای، هغه قصرونه، هغه مجلل قصرونه نه غواړم، ځکه هغه ګناه خفه کړی و. اطمینان او سکون یې د هغه زړه نه راویستلی و. گناهګار انسان د دوه زړهتوب په ناروغۍ هم اخته کیږي، چې له امله یې بیا نه د دنیا او نه د آخرت کار کولی شي، لکه چې الله په سورت نسا کې په 143 آیت کې فرمایي، د منافقینو حال بیانوي، مذبذبین بین ذلک لا اله الا هو ولا اله الا هو ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. الله فرمای د کفر او اسلام په منځ کې حیران او زړه نازړه دي، نه پوره دې خواته دي او نه پوره هغه خواته دي. څوک چې خدای گمراه کړی وي ته هغه ته کومه لار نشي میندلی. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمایي د ګناهګار حال دغه حال دی، نه پوره کافر دی او نه پوره مسلمان دی، د دوه زړهتوب په ناروغۍ اخته دی، او ټول ژوند یې په مصیبت و په ترد په غم کې تیریږي. همدارنګه قدرمنو اوریدونکو، د ګناه له امله د سړي بدن هم کمزوری کیږي، او په ذهني ګډوډي هم اخته کیږي، او د ټولو سهولتونو د لرلو سره سره سکون نشي ترلاسه کولی. ځینې وخت له خپل ژوند نه دومره تنګ شي چې ځان وژنې ته مخه کوي، او دا ستونزه اوس په اروپا کې دومره خپره شوې چې له حده وتلې. تاسو به اورئ چې ظالمان اره ورځ ځانونه زوړند کړي. ځینې وخت یې په عقل هم ستونزه پیښیږي، چې له امله ګنهګار انسان حق ته باطل او باطل ته حق وایي، کفر ته رسیږي، بیا یې د ژوند هدف هم له منځه ځي، او د حیواناتو په څیر شي، او له دې ستونزو نه د خلاصېدو یوازینۍ لاره دا ده چې له ګناهونو نه لاس واخلي او د الله ربالعزت ته متوجه شي. الله ربالعزت دې موږ او تاسې له ذلت او بحیایۍ نه وساتي. الله دې موږ د دین او د خپلو احکامو او د اوامرو پابند وګرځي. نورو درنو ځوانانو، که غواړئ چې الله رب العزت د عزت نه ډک ژوند درکړي، د اطمینان او د سکون نه ډک ژوند درکړي، راشئ د خپلې ځواني ساتنه په دین سره وکړئ، پاک لمنې شئ، با حیا شئ، الله رب العزت به د اطمینان او د سکون او د عزت نه ډک ژوند درکړي. او که خدای مکړه په خپلې ځواني او دنیایي مادیاتو باندې دوکه شوی، بیا به په ژوند کې اطمینان هم نه لرئ، سکون به نه لرئ، تل لپاره به خفه یئ، د خلکو په سترګو کې به منفورئ، او په آخرت کې به الله رب العزت بیا خپل عذاب ته راکاږي. الله دې په موږ رحم وکړي، الله دې موږ ته هدایت وکړي، الله دې موږ په هغې لار باندې روان کړي چې هغې لار باندې موږ جنت ته رسیږو، د هغې لار نه دې الله موږ وساتي چې موږ پې جهنم ته رسیږو. د الله نه ځان لپاره او تاسو لپاره د نیکو اعمالو توفیق غواړم. نورو مورو قدرمنو اوریدونکو، خود یوې دمې نه وروسته اراده به مخالصه وي، رضا د ذوالجلال چې دوکانه شئ د وخت په قدرتونو په کمال، سره عمال به ولسونو دی رښتونی امانت، فرزندانو چې وانخله شیطاني نقشو قدم.
أي بجيان حقان يانو حقان نقشو قدم در نغاري حقاني دا حقان نقشو قدم. قدر مناوریدونکو بیا هم زمنګ سلامونه او نیکی هیلی اومانی کنن سبا د اسلامی امت حال ته وکتل شي نو موږ ته به معلومه شي چې په هر ځای کې د ګناهونو خپرونکي او ملاتړ کوونکي د کورنیو هغه مشران دي چې له اسلامي روزنې نه بې برخې دي او یا د داسې کورنیو اولادونه دي چې پر عقل د غفلت پرده غوړېدلی وي. که په کورنۍ کې مشر د الله د دین پابند شي، د الله رب العزت احکامو او اوامرو ته غاړه کیدی، نو بیا د نورو کورنۍ ساتنه هم کولی شي. او که خپله د دین نه غافله وي، خپله ریموټ په لاس فاسد سریالونه ګوري، نو هغه به اولاد څنګه اصلاح کړي؟ په ګناهونو کې د اخته کیدلو او شهوت پرستی پایله دا شوه چې کورنۍ نظام له منځه ولاړ، له ایمان نه خلاص شول، د اسلامي روزنې نه لرې شول، او له غیرت نه هم لاس واخیست. آیا بی حیا انسان دا گمان نکوي چې الله رب العزت ورته د خلکو له ابرو سره د لوبې کولو مهرت ورکړی او هیڅ کله به یې نه رانیسي؟ آیا دا خبره هیره کړې ده چې الله به له عبرت نه ډکه سزا ورکړي؟ امام شافعی رحمه الله فرمای که تاسې په خپله پاک لمنې اووسئ، د ستاسو ښځې او ستاسو لورګانې او ستاسو کورنۍ به هم پاک لمنې غوره کړي، او کم کار چې د مسلمانانو له شان سره نه ښایي ځان ترې وساتئ. امام شافعی رحمه الله فرمایي زنا یو قرض دی، نو که تا په بد اخلاقي کولو سره او زنا کولو سره ترلاسه که دا قرض، پوشه چې ستا د کور مېرمنې به یې ادا کوي، یعنی هغوی به بد اخلاقي کوي. الله دې موږ وساتي. تاسو راشئ قدرمنو اوریدونکو، یو واری په خلاصو غږونو سره دا د امام شافعی رحمه الله خبره واورئ. هیله ده چې ګناه به پرېږدی او بېحیایي به پرېږدی. الله دې په موږ باندې رحم وکړي، الله دې په موږ باندې فضل وکړي. که یو څوک څومره هم د ښو اخلاقو خاوند وي، خو چې اروپایي هیوادونو ته ځي راځي، بل انسان ترې جوړیږي، ځکه هلته بېحیایي دومره عامه ده چې ځان ساتل پرې ګران کار دی، او د بېحیایي ډېرې دردونکې کیسې پکې شته دی. همداسې یوه رښتینې کیسه ده چې یو کس خپل دوست ته وویل، دا چې ته له ډېرې مودې راهیسې په بېحیا اروپا کې اوسېدلی او هلته دې ډېر فساد کړی، په اخلاقي فسادو کې راګیر یې، نو له ما سره اندېښنه ده چې ستا له کورنۍ سره همداسې ونه شي. خو پر هغې هیڅ اغیز ونه که، او خپلې ښځې ته هم پوره آزادي ورکړه او ورته ویې، زه پر تا باور لرم، نو له چا سره چې غواړې لیدلی او خبرې ورسره کولی شي، او چیرته دې چې د زړه غواړې هلته تللی شي. نو هماغه و چې په پای کې ښځه له یو پردي سړي سره په یو هوټل کې ونیول شوه. په دې پوه شئ، یو انسان چې د بل په عزت باندې پوه شي، هغه د خپل په عزت باندې پوهیږي، او چې د خپل په عزت باندې پوه نه شه، هغه د بل چا عزت کله هم نشي لیدلی. په دې باندې هم پوه شئ قدرمنو اوریدونکو، هغه کسان چې بې حیایي ته لاسونه اوږدوي، د خلکو بې عزتي کوي، دا په اصل کې او په حقیقت کې د خپل بې عزتي کوي، دا کار به دوی سره هم کیږي. الله دې موږ ته هدایت وکړي، الله دې موږ د خپلو احکامو او د اوامرو پابند وګرځي. نو درنو سوانانو، خویندو او ورونو، راشئ د الله پیغام په خلاصو غږونو سره واورئ. د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ارشادات او لارښوونې په خلاصو غږونو سره واورئ. هیله ده چې الله رب العزت به موږ ته هدایت وکړي، او د خپلې ځواني ساتنه به په دین سره کړی وي. په کومې ټولنه کې چې فساد وي، بې حیایي وي، هلته امن او سوکالي له منځه ځي. حقیقت دا دی چې امن او سوکالي د یو ښه ژوند لپاره ډېر ضروري ده، او دا هم حقیقت دی چې ښه ژوند یوازې نیکانو خلکو ته په برخه کیږي. زوړ کور تر ډیره جوړ نشي پاتې کیدای، او په شړېدو سره د تیزو بادونو لاسه ډیر ژر له منځه ځي. په همدې توګه کور کې چې روزنه یې په سمه توګه نه وي شوې او له دینه لرې وي، نو داسې کورنۍ له اروپایي تقلیدونو نه نشي بچ کیدلی. کله به د هندوانو تقلید کوي، کله به د فاسدو اروپایانو تقلید کوي، او ډیر ژر دا کورنۍ هم له منځه ځي.
داسې کورنۍ به ډېر ژر د خپلو عملونو مزه وڅکي، امن او سوکالي پکې نه وي، او په وړو وړو خبرو یو له بله لرې کیږي. دا به تاسو لیدلی حاجت نشته چې زه درته وایم، تجربې دا ثابته کړي. نو راشئ د خپلو اولادونو سالمه روزنه وکړئ، د اوس نه په دین باندې پوه کړئ تر څو چې هغوی غټیږي او د دین خوند څکي. ځینې کورنۍ هغه وخت د خپلو اولادونو روزنې ته پام ور اړوي چې هغوی لا د مخه فاسد شوي وي، او بیا ځان ملامتوي چې موږ ولې د دوی روزنه او پالنه ونه کړه. خو دا ملامتي او پښیماني اوس په درد نه خوري، ځکه کوم میکروبونه چې په کورنۍ کې خپاره شوي د هغو ټولو له منځه وړل څه آسانه خبره نه ده. علامه سید قطب رحمه الله په خپل تفسیر کې فی ظلال القرآن کې لیکي، په کومه کورنۍ کې چې د شهوت میکروبونه خپاره شوي وي هلته امن او سوکالي نه د سترګو کیږي. په داسې حال کې چې کورنۍ امن ډیر ضروری دی، ځکه ماشومان په کورونو کې لویږي او روزنه ترلاسه کوي، نو د دې کار لپاره ضروری ده چې کور له ګناهونو نه پاک وي. او زمان کورونه به اله له ګناهونو نه پاک شي چې موږ خپله د الله رب العزت د اوامرو او د احکامو پابند شو او رښتینې توبې وباسو. هغه کسان چې په بېحیایي او په فساد کې اخته دي هغو ته ښایي چې لږ پر دې خبره فکر وکړي چې آخر تر څو به ګناهونه ترسره کوي، ځان او کورنۍ ته یې د ګناهونو ګټه څه ده، او بالاخره نتیجه به یې څه وي. که داسې فکر وکړي نو هیله ده چې له ګناهونو نه منع شي، الله ته رجوع وکړي او نیکمرغه ژوند یې په برخه شي. ارمان چې بد اخلاق او فاسد ته د ګناه اسباب په لاس نه وای ورغلي، ارمان چې په پردیو ښځو ته یې نه کتلی، او ارمان چې په اخلاقي فساد کې راګیر نه وای. ګناهګار ولې پر دې خبره سوچ نه کوي چې ولې د جومات لاره پریښې، او خلک ولې ترې کرکه کوي، او د شک په سترګه ولې ورته ګوري؟ نو زما ګناهګار وروره، لږ خو پر دې خبره فکر وکړه چې خلک ولې درباندې باور نه کوي، ولې خپل امانتونه درته نه سپاري، او ولې د خپل کور ساتنه درباندې نه کوي؟ آیا پر دې خبره دې فکر کړی چې د سا وتلو پر وخت به دې څه حال وي، او آیا هغه وخت به دې کړې عیاشي په درد وخوري؟ زما ګناهګار وروره، اوس هم وخت دی چې توبه وباسې او الله ته تسلیم شي، له دې ناوړه ناروغیو نه نجات ترلاسه او د سوکالي ژوند پیل کړي. خدای شاهد دی چې په ګناهګارانو مې زړه خوږیږي، او هیله کوم چې الله د قبر له عذابه وساتي او د دوزخ له توجونو لمبو پناه ورکړي. زما ورونو او خویندو، راځئ چې سر له همدا اوسه توبه وباسو، ځکه د توبې دروازه هر وخت پرانیستې ده، او د الله بخنه هم راته سترګې په لاره ده. نن دې په مخ کې د بریا کښتۍ ولاړې دي، نو پکې سپور شه او د ګناه له ویرونکو څپو نه پرې ځان وژغوره، او هیله ده چې الله هم ستا ملاتړی شي او ګناهونه دې په نیکیو بدل کړي. که په رښتیا سره پر دین برابر شي او له ګناهونو نه لاس واخلې، نو الله دې هم له ویرونکو او خطرناکو را ناروغۍ ژغوري، او شفا به درکړي. سترګې به دې د حقیقت لودلو ته پرانیزي، او ګناه کول به درته بد ښکاره کړي. په دې ډول به په دنیا او آخرت کې سر لوړی شي. خو په دې شرط چې الله ته په ډېر اخلاص سره سر کېدې او توبه وباسې، الله دې موږ ته د توبې توفیق راکړي. الله دې توفیق راکړي چې د خپلې ځواني ساتنه په دین او په ایمان سره وکړو. په همدې هیله قدر منوریدونکو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوند هم نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب اوسئ. خوش اخلاق دورم دیشو سی امین دا بیت المال دا فامیل و دا ملگر و با پورا و سات خیال اس مغارکیت می پرگنی دی شهیدان لم یزل بکری لتا سودا زری زری پرسان ای بچیانو حقانیانو حقانی نقشو قدم در نغواری حقانی ده حقانی نقشو قدم خاناقاوی ده پیرانو مسجدو نامدرسی خام خواب پام کنی سی خدمتو ناولولی د شاعر ولس جذبیت احترام لری ضرور د سنگر په خړو پړو باندې پام لری ضرور د شاعر ولس جذبیت
پیغمبر ضرور د سنگر په خړو پړو باندې پاملر ضرور په کامل اطاعت خیال کوي د مشر قیادت دا لیدی شي قدر دانو اسماني نقشو قدم اي بچیانو حقانیانو حقانی نقشو قدم در نغوانی حقانی ده حقانی نقشو قدم.